دا خلق بسوي دا ډاکټر صاحب زوی ډاکټر جوړ نشو دا خلق بسوي انجنیر صاحب زوی انجنیر جوړ نشو دا خلق بسوي دا وکیل صاحب زوی وکیل جوړ نشو دا خلق بسوي موږ د خلکو د پاره جون تیرو دا خدای دا پاره پښتنو سانو نو پېژنې ستاسو د پاره خو بزان ل پیغمبر ناراضي موږ خلکو د پاره جون تیرو موږ د خپل شوق مطابق جون ولې نه تیرو ساسو په خیال څه وجه ده چې موږ د خپل شوق مطابق سبجیکټ نشو اغسته موږ د خپل شوق مطابق پروفیشن ته نشو تلی نو ډېر ریزنز وي موږ میډیکل انجینیرنګ د خپل ځان لپاره کله کله وایو کله کله موږ ځان لپاره د خلکو لپاره وایو چې خلک وایي ډاکټر صاحب دی خلک وایي انجینیر صاحب دی دا زما زوی دی نو د دې په فرسټ ایئر کې او سیکنډ ایئر کې فلسفه پښتو او سایکالوجي سبجیکټ دی او ما دته نه دی ویلی چې ته دا سبجیکټس واخله خو ما سره ډسکس کړي ضرور ده چې بچی ستاسو پیشنس څه دی هی از بیسیکلی آرټسټ هی از ا ګوډ پوئټ او ډرامه نگار هم دی او مختلف سیزونه چې کوم دي لیکي نثري هم لیکي او نظمي هم لیکي نو په هغه په بنیاد باندې چې ما د پیشنس ټیسټ وکړه نو زه په دې نتیجه ته ورسېم کو دی ډاکټر جوړ شم دی هی ویل بی ا ویری بیډ ډاکټر نو وای ناټ ټو بیکم دیټ پرسنز a psychologist a philosopher a pushto poet che has a contribution to impact create ki no zama sawal da de che wali mung pa maashra ke che saham ka khpal passion nu sho follow kole no da aksar hal ko reason dawi da khalak bas hoy da doctor se zui doctor jor nu sho da khalak bas hoy engineer se zui engineer jor nu sho da khalak bas hoy da wakil se zui wakil jor nu sho da khalak bas hoy mung da khalko da para jun terao aw da wajna چ څوک د چا د لپاره جون تیرین نو بیا رستو پډیر پرابلمز کی وی ولی مونږ خپل فیشن نه پالو کو مونږ وی چې تا ناکام بشو اسنه چې مونږ ناکام شو نو ځکه مونږ خپل فیشن نه فالو کو یره پدې کې خو پیسې نشته دي په پښتو کې بس پیسې وی په فلسفه کې بس پیسې وی مونږ دا ذهن ترازی کچره پرس کا تاسو ایکسپرت شه او تاسو ماستر شه د خپل فیلډ ریلی د لری لری زنه به خلق راضی او تاسو نه به اپینین اخلي دا ډاکټر صاحب مونږ ته یو سو کرخو لیکو فیس ورکو کو ورنکو د قشانت تاسو په یو سو جملو چې د خلکو جن جوړیږي خلکو به تاسو له فیس ډیفینیټلی درکې او زدا سه خلک پیژنم چې هغه کوچینګ کوي کونسلینګ کوي زما استادان دي دا سه خلک شته دي زه چې چانه کوچینګ اخلم دا هغه د یوې ګنټي فیس 8500 روپیا دي سلیمان احمر ٹائم لینڈرز سی ای او دي 8500 روپے مانا دا یوی گھنٹے اخلی صرف دا یو اپینین را کول لپاره دا سے قیصر عباس سے پیجنم چھے اغا پا ملینز کے پیسے اخلی پا لکونو کی پیسے اخلی دا یو گھنٹے ریزن دا دے چھے تاسو کم فیلڈم آپٹ کوے اس خملا سوشل وی سائیکل وی اغسی دینا رستو کی گئے ما پا مخ کی وزو صحیح دا کنم خود دینا رستو چھے بیا تاسو مشورہ کرے تاسو مشورہ کرے چھے کم فیلڈم آپٹ کوے چھے تاسو ایکسپرٹ چھے تاسو پس بخلق راضی خو اٹ ویل ٹیک ٹائم مونږ وای چې را 17 ګریډ 18 ګریډ پی ایچ ڈی ډاکټر پروفیسر انجینیر د دې په معاشره کې ویل قدر ډیر دی نو د دغه سټیټس مونږ غر کړو وو لوګ بہت خوش قسمت ته دا دی اردو والا پر وای نو وو لوګ بہت خوش قسمت ته جو عشق کو کام سمجھتے تھے یا کام سے عاشقی کرتے تھے ہم جیتی جی مصروف رہے کچھ عشق کیا کچھ کام کیا عشق کام کے آڑے آتا رہا اور کام سے عشق الجھتا رہا اور آخر تنگ آ کر ہم نے دونوں کو ادھورا چھوڑ دیا بیا نہ ڈاکٹر شو نہ انجینئر شی بیا پا روڈ ماسٹر شی بیا پا روڈ باندھے چکر وخی او کل کل پا کہ بیا استاد شی خیال میں کری کنا چھ دا ارسنا پاتی شنو بیا منگا استاد شو زم پا خپل استاد ما بیا دا شی تو جوڑ شی نو خاپا کی گو بنا اس ځان لا پیشن فائنڈ اؤٹ کے اس ځان لا گول سیٹ کے او دا حقی مطابق زے انشاء اللہ العظیم یو ویل بی سکسیڈ ان دا فیوچر دا خدای دا پارا پختنو سانو نو پیشنے ستاسو دا پارا خوب زان لا پیغمبر ناراضی